لا جګړې ستړي خوستوال وای سهارې په جنگ پیل کیږي او شپه لا ډاره ډکه تیروي. د اسماعیل خېلو مندوزی ولسوالۍ قومي مخور په هیواد کې روان کړکېچ د پرمختګ او آبادۍ پر وړاندې ستر خنډ بولي او وایي هغه څوک چې سوله نه غواړي کلک یې مخالف دي. دوی په هیواد کې د سیاسي کړکېچ د حل د بدمرغه جګړې د بندېدو او په خپلو سیمو کې د پروژو غوښتونکي دي. ټول افغانستان خلکو دار مونده چې خدای پاک سره هر ولای سلخ خو یو الهی برمنده څوک چې مخالفت کې خواغه باخانوي څوک چې جام غوړي هر څوک چې په افغانستان کې جام غوړي هغه سره ولس نه دی ولس اوسې هغه چا سره دی چې هغه رښتینی سوله غوړي. موږ په افغانستان کې داسې سوله غوړو چې ټوله په یو ټاغر د ورونو په قسم ژوند وکړو. نو موږ په دواړو غاړو نه هم په حکومت نه هم په طالبان غږ کوو چې هغه سوله ته باید غاړه کیږي چې دلته د افغان ولس هغه ملي او وطني ارزښتونه سره خوندي وي. اخو بیا عبدالولی واحد ځای له وسلوالو طالبانو غوښتنه کوي چې د پردوی هیوادونو لمن د ننسي او د پیسو په مقابل کې د لخواور سره جفا نه کوي. پردوی استخباراتو هم کې داسې اور وکړلو چې هغه شل کال په خوانی جنگ له موږ هیر شو داسې بیرته بیا ورنره باسه. نن تاسو ګورئ څوره دې وړاندې د دې سره سره چې اور کمې نام شوی د دې سره سره چې د امریکا سره په قطر کې د طالبانو صلح امضا شو. اما تاسو ولیدل چې زمون مظلوم او بیچاره ولس په نادر شاه کوټ کې بیا په وینو کې ولګېد. خاغلی واحد زوی له هغو سیاسیون چې له شلو کلو راهیسې د خپلو ګټو د ساتلو لپاره جنګ ته لمن وهي غوښتنه کوي چې په خاوره او په خوار ولس زړه وسوځي او د سولې په برخه کې د خنډونه نه جوړوي. زمون سیاسیون د دې په خاطر چې د نظام د بقا لپاره کار کوي د ناچیز امتیازات او امکاناتو لپاره د یوې چوکۍ د ترلاسه کولو لپاره دوی نن ټوټه ټوټه او پارچا پارچا په دې اخته دي چې څه ډول خپل فرمایشونه پر مخ بوځي. د واحد زوی په خبره هغه کسان چې د افغان پوس پاشل او د نظام نسکوریدل غواړي دغه خوبونه د لیاد وباسي او زیاتوي چې اوس افغان ځواکونه دومره پیاوړي شوي چې د خاورې ولس او ناموس په کلکه دفاع وکړي. موږ هیڅ چاته د نظام د ړنګولو اجازه نه ورکو. موږ هیڅ چاته د هغه ورته چې د زرګونو ځوانانو د وینو د قربانۍ محصول ده د هغه پولیسو چې د زرګونو ځوانانو د وینو د قربانۍ مسؤل ده محصول ده او د هغه ملي امنیت چې د زرګونو ځوانانو د وینو د قربانۍ محصول ده هغه بیا څوک رانه وپاشي. د ویلو دا چې د تیرې شنبې په ورځ د قطر په دوحه کې د دیرشو هیوادونو استازو په حضور کې وسلوالو طالبانو او د امریکا متحده ایالاتو ترمنځ د سولې هوکړه لیک لاسلیک کړ. دوه ورځې وړاندې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ په قطر کې د طالب سیاسي ډلې مشر او د طالبانو له مرستیال سره د امریکا او طالبانو ترمنځ پر وروستي تړون خبرې وکړې. خو د ورځني ورکم وروسته وسلوالو طالبانو د هیواد په بېلابېلو برخو کې وسلوال بریدونه وکړل چې ګڼو کسانو ته پکې مرګ ژوبله واوښته.